او نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم معجزات ذکر کړی دي. په دې خصائص کبرا په دې 304 صفحه کې ځای فرمایي څومره چې الله انبیاء کرام علیهم السلام ته معجزې فضیلتونه ورکړي دي، نو بالجمله دا ټول فضیلتونه، دا ټول معجزې یا لدین اعلی فضیلتونه او اعلی معجزې الله یوازې نبی علیه الصلاة والسلام ته عطا کړي. فرمایي یو فضیلت پر واخلو، حضرت آدم علیه الصلاة والسلام ته فرشتو سجده وکړه. نو د دې په مقابل کې دی فرمایي الله رب کریم خپل محبوب ته دا سے فضیلت ور عطا کړو چې الله فرمایي ان الله وملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه وسلموا تسلیما. وی الله رب کریم خپل محبوب ته آدم علیہ السلام ته شرف فضیلت ورکړو فرشتو په سجدې سره، او خپل هغه سجده چې و فرشتو آدم علیہ السلام ته یو ځل وکړه، او فرمای خپل محبوب ته داسې شرف او فضیلت ور عطا کړو چې څومره فرشتې دي دا ټول هر وخت نبی علیہ السلام باندې درود شریف وای. دا یو فضیلت. دویم فضیلت دا چې فرشتو یوه سجده وکړه آدم علیہ السلام ته یو ځل یې وکړله، دویمه بیا چې شیطان وکتلو په شکرانه کې وکړله، خو فرمایي داسې یو ساعت نشته چې یوه فرشته نبی علیه الصلاة والسلام باندې درود شریف نه وایي، بلکې په هر ساعت کې هر یوه فرشته نبی علیه السلام باندې درود شریف وایي. او دریم فضیلت دا و چې صرف هلته آدم علیه السلام ته فرشتو سجده وکړه، او دلته الله خپل محبوب ته دا فضیلت ورکړو چې صرف فرشتې درود نه وای، بلکې الله په خپل محبوب باندې په خپل هم درود شریف وای. سبحان اللہ. سب سے اولا و اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے بالا و اعلیٰ ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولہ ہمارا نبی، خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول، اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی، ملک کونین میں انبیاء تاجدار، تاجداروں کا آقا ہمارا نبی. ما خوگو خوگو اسلامینو غور وکئ څنګه عظیم او شرف خبره ده چې الله پاک په خپل محبوب باندې په خپل درود شریف وایي. یعنی داسې یو ساعت نشته چې محبوب کریم صلی الله علیه و آله وسلم باندې په مخلوق کې، په انسانانو کې، پیریانانو کې که څوک وایي او که نه وایي، خو الله رب کریم په خپله او محبوب کریم صلی الله علیه و آله وسلم په ذات باندې چې څومره فرشتې دا ټول درود شریف وایي. امام سیوطی رحمت الله علیه په خصائص کبرا کې درود شریف په فضائلو کې یو عزیز شریف ذکر کوي. فرمائی نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم ارشاد فرمایلو څوک چې بنده په ما باندې یو ځل درود شریف وایي الله رب کریم په ده باندې 10 رحمتونه نازلو فرمایي، او فرمایي څوک چې په ما باندې 90 ځله درود شریف وایي نو فرمایي هغې بیا دې نه زیات ثواب دی، او فرمایي یو ځل درود شریف ویلو سره 10 نیکۍ میلاو سي، 10 ګناهونه معاف شي، او 10 درجات بلند شي. او څوک چې یو ځل درود شریف وایي، امام جلال الدین سیوطی رحمت الله علیه فرمایي یو ځل درود شریف ویلو په برکت سره الله د دغه بنده 100 حاجتونه پوره کوي. سبحان الله. ما عزتمندو قدرمندو کثرت سره درود شریف ویل پکار دی چې مونږه دنیا هم ښایسته شي، آخرت هم ښایسته شي، او په ورځ د قیامت نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم مونږ ته شفاعت نصیب شي. لکه څنګه حدیث شریف کې راځي څوک چې سحر او ماښام، سحر لزله او ماښام لزله درود شریف وایي، محبوب کریم فرمائی په ورځ د قیامت په دغه امتی ته زما شفاعت نصیب کیږي.
په دې خصائص کبرا کې امام جلال الدین سیوطی رحمت الله علیه فرمائی اللہ تبارک و تعالی حضرت موسیٰ علیہ السلام ته وحی فرمایلا اے موسیٰ علیہ السلام کته دا غواړې چې په ورځ د قیامت ته تږی نه یې تا ته تنده نه وي نو زه عرض کړو یا رب زه دا غواړم چې زه په ورځ د قیامت تږی نه یم نو زه به څه عمل کوم الله رب کریم ورته وفرمایل چې زما محبوب محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم باندې کثرت سره درود شریف وایا شان لوح و قلم درود و سلام جان عرش و ارم درود و سلام حکم پروردگار صلو علیہ ہم پڑھے دم بدم درود و سلام تاکہ دھڑکن بھی ان کا نام پہ دل پہ کر لو رقم درود و سلام یہ وظیفہ ہے قوت مومن ہونے کا دے گا نا خم درود و سلام قبر میں حشر یہ رکھے گا عاصیوں کا برم درود و سلام جس نے تاما بلند بخت ہوا عظمتوں کا علم درود و سلام کون سا رنج ہے جو دور نہ ہو کیجئے پڑھ کر درود و سلام ہے فریدی یہ عاشقوں کی ادا ہر سفر ہر قدم درود و سلام صلو علی الحبیب لا محمد صلی اللہ علیہ وسلم حدیث پاک کے راضی انما الاعمال بالنیات عملونو دارو مدار په نیتونو سره دی یعنی عملونو ثواب په نیتونو سره دی زما خوږو مسلمانانو اسلامینو ښه نیتونو سره انسان جنت ته رسي بیان نه مخکې ښه نیتونه وکړئ مثلا زه نیت کوم تاسو انشاءالله وایئ چې بیان به الله رضا دپاره اورمه پوره بیا اورمه علم دین به زده کومه ادب سره به کښېنمه نصیحت به حاصلومه احمد مجتبی محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم چې نوم مبارک راشي نو درود شریف په وایم چې نیکو بندگانو ذکر وشي نو رحمت حقدار به ځان جوړوم یعنی رحمت الله علیه به وایم او دې دپاره به اورم چې په زړه کې مې د نیکو خلکو محبت زیات شي صلو علی الحبیب صلی الله تعالی علی محمد صلی الله علیه وسلم امام جلال الدین سیوطی رحمت الله علیه یو کرامت ډیر ښایسته بیان دی ډیر ښکلی او عشق و محبت او تصوف نه ډک بیان دی خو که مونږ په توجه سره واورو حضرت امام جلال الدین سیوطی رحمت الله علیه یو خادم و چې هغه نوم محمد بن علی رحمت الله علیه دی فرمایي یوه ورځ امام جلال الدین سیوطی رحمت الله علیه له لاس نه ونیولم او ما ته یې وې که ته زما راز زما دنیا نه رحلت کولو پورې ظاهر کول نه غواړې نو زما دا اراده دی چې زه نن د مازدیګر مونځ په مکه مکرمه کې وکړم اوس ناست چېرته دي ناست په مصر کې دي په مصر کې ناست دي او زه دا غواړم چې مازدیګر مونځ زه په مکه مکرمه کې وکړم خانه کعبې ته ورسمه ما عرض کړو چې ټیک دی دا راز به زه نه ظاهرومه چې تر څو پورې تاسو دنیا نه پرده نه وي کړې فرمایي زه یې له لاس نه ونیولم او مونږ به زیات نه زیات 27 قدم اخیستي وو ما ته یې وې سترګې پټې کړه چې ما سترګې پټې کړې او زیات نه زیات به مونږ 27 قدمونه اخیستي وو چې بیا یې ما ته څه ټایم بعد وویل سترګې کولاو کړه فرمایي چې ما سترګې کولاو کړې نو ما وکتل چې مونږ دواړه په مکه مکرمه کې جنت المعلا په دروازه باندې ولاړو اول مونږ د مسلمانو مومنینو مور حضرت خدیجة الکبرا رضی الله تعالی عنها مزار باندې حاضری وکړله بیا حرم پاک ته داخل شو طواف مو وکړلو زمزم مو وڅکلو مقام ابراهیم سره کېنستو مازدیګر مونځ مو وکړلو فرمایي بیا یې ماته وې اے محمد بن علي که ستا خوښه وي پاتې شه حج وکړه حاجیانو سره واپسې کې بیا راشه مصر ته ما وې نه قربان زه تاسو سره تګ کول غواړم چې پخوا خو به پیدل تګ و منډې به وې کیسې به وې او لوږې به وې پکې
نو ما ته وی چې راځه فرمایي مازدیګر مونځ مو وکړلو له لاس نه ونیولمه یو څو قدمونه مې واخیستل ما ته وی سترګې پټې کا چې سترګې مې پټې کړې یو څو قدمونه مې واخیستل چې ما بیا یې راته وویل سترګې کولاو کړه چې ما سترګې کولاو کړې نو فرمایي مونږ په واپسۍ کې مصر ته را رسېدلي وو اللہ اکبر جلال ملت وہ شیخ ولایت تے جلال الدین خدا کے اولیاء میں با کرامت تے جلال الدین ولی سنتے پکڑتے دیکھتے ہیں رب کی قدرت سے اسی قدرت سے طے کرتے مسافت تے جلال الدین صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زما خوگو اسلامینو دے توائی طوی الارض زمکه را غونډېدل زمین کا سمټنا آیا دا څنګه کېدای شي عقل خدا نه مني چې موږ یو څو قدمونه واخلو بیا موږ مینګورې ته ورسو بلکې موږ خو د 2 منټو سفر چې دی په 2 منټو کې کوو د ګانټې سفر چې دی په ګانټه کې کوو دا څنګه کېدای شي چې سړی دومره زر ورسیږي یاد وساتئ زما او ستا په غیب باندې ایمان دی او قرآن مجید فرقان حمید زمونږ د داسې وسوسو هم بیان فرمایلی دی چې په ګانټو په میلونو حساب سره په زرګونو کیلومیټرو حساب سره هغه په لږ شانتې وخت کې طی کېږي قرآن مجید کې که چېرته مونږه نو 9مه سپاره سوره نمل کلاو کو نو سوره نمل کې الله رب کریم د هدهد واقعه بیان کړې ده هدهد نو سلیمان علیه السلام تپوس وکړو هدهد مولا چرګک چېرته دی لږ ټیم بعد راغی وایي چې زه خو یمن ته تللی وم ملک شام ته تللی وم او هلته مې یو عظیم سلطنت وکتلو یوه بادشاهزادی مې وکتله چې ملکه بلقیس نوم و او د دې یو تخت و هغه تخت چې په 7 کمرو کې بند و او 1 لاکھ جنریل په باندې ولاړو او هر یو جرنیل سره 1 لک سپیانو او دا مختلف قسم هیرو جواهراتو نه جوړ شوی چې 50 گزه اوږد او 10 گزه پلنو نو حضرت سلیمان علیه السلام ملکه بلقیس ته خط ورولېږلو چې یا خو جهاد ته ما سره تیاری وکړه مخامختوب وکړئ یا ما خواته سر ښکته که راشه نو دې مشوره وکړه مشورې نه بعده ویې زه ځمه زه ته مخامخ کېږم حضرت سلیمان علیه السلام خپلو درباریانو په منځ کې ناست دی الله رب کریم په 19مه سپاره سوره نمل آیت نمبر 38 کې ارشاد فرمایي حضرت سلیمان علیه السلام فرمایل ایکم یاتینی بعرشها په تاسو کې به څوک ما خواته دا عرش دا پلنګ دا بیډ راوړي توجه غواړم نو ما عزتمندو قدرمندو په دې مجمع کې الله فرمای قال افریت من الجن انا آتیک به یو دیو شکل بد شکل پیرای پاسې دو او ای قربان زه بیا راوړم وایي څه ټیم پورې قبل ان تقوم من مقامک اے سلیمان علیه السلام ته سحر کېنې او غرمه پاسې له دې خپل تخت نه ته به لا پاسېدلی نه چې زه بیا راوړم له یمن نه له شام نه یروشلم بیت المقدس ته 1500 میل لار ده 1500 میل دی وایي زه بیا راوړم پیری وایي زه بیا راوړم انا قوي امین امانتدار هم یم طاقتور هم یم حضرت سلیمان علیه السلام وایي نه ما ته دې نه مخکې پکار ده الله فرمایي د خواته د ده په وزیرانو کې زما یو بنده و هغه نوم آصف بن برخیه چې د سلیمان علیه السلام وزیر و او د ماما زوی و او اسم اعظم یاد و الله ولی و هغه پاسېدو هغه وایي انا آتیک به قبل ان یرتد الیک طرفک ای سلیمان علیه السلام دا تخت به زه تا خواته راوړم اوس دا تخت به ته راوړې اوس خو جدید دور دی کانټینرې دي په بای روډ سفر کولی شي بای هیر سفر کولی شي پخوا زمانه خو هېڅ نه او دا دومره غټ تخت به څنګه راوړې
بس سلیمان علیہ السلام ورته فرمای راوړه وې سترګې بند کا څومره وخت کې بیا راوړې وې د ستا د سترګو باڼه مبارک چې خوځي په دومره ټیم کې درته راوړم وې سترګې بند کا سلیمان علیہ السلام سترګې بند کړې او سترګې کلا کولې نو تخت مخې ته پروت وې هذا من فضل ربک دا زما رب فضل دی چې زما په امتیانو کې داسې خلق شته چې له یو ملک نه بل ملک ته په سترګو رب کې تخت رسولی شي نو ما عزتمندو دا وسوسه زمونږه شیطانی چې انسان ته ورځي ختم شوه قرآن مجید فرقان حمید په دې آیت سره چې په بني اسرائیلو کې داسې اولیاء تیر شوي دي چې الله هغوی داسې طاقت ورکړی چې هغه په سترګو رب کې دومره غټ تختونه راوړلی شي نو دا خو د جناب محمد رسول الله امتیان دي او دوی ته به الله څومره لوی شان ورکړی وي ما عزتمندو امام جلال الدین سیوطی رحمت الله تعالی علیه په 9مې صدۍ هجری کې دا د خپل د 9مې صدۍ ولی کامل او مجدد دی دوی د رجب شریف 849 هجری 849 هجری د مصر قاهره ښار کې پیدا شول او کم و بیش 2 کاله عمر کې 19 جمادی الاولی 19 جمادی الاولی 911 هجری کې دنیا نه پرده فرمایله یعنی 2 کاله عمر دنیا کې تیر کړو د دوی نوم عبدالرحمن کنیت ابو الفضل لقب جلال الدین او د دریای نیل کنارې سره سیوط نامی یو کلی یو قصبه وه یو وړکوټه غوندې کلی چې په هغه کې دی پیدا شو او د هغه اوسېدونکی و د ده ذکر خیر واورئ امام جلال الدین سیوطی رحمت الله علیه پلار محترم یو غټ عالم دین او مدرسه شیخونیه مدرس و او جماعت امام هم و یو نیک عبادت گزاره قرآن مجید دومره شوقین و د امام جلال الدین سیوطی رحمت الله علیه پلار چې هر هفته کې به قرآن پاک ختم کولو دومره لکه پلار عبادت گزار سړی و او امام جلال الدین سیوطی رحمت الله علیه 15 کاله عمر و چې پلار دنیا نه پرده وکړله د یتیم شو او په دې یتیمواله کې دی رالوی شو او د ده والد صاحب وصیت مطابق شیخ کمال الدین حنفی رحمت الله علیه امام جلال الدین سیوطی رحمت الله علیه تعلیم و تربیت باندې خاص توجه وکړله او هغه په خپل کفالت کې واخیستلو امام سیوطی رحمت الله علیه فرمای زمونږ په قصبه کې یو مجذوب بزرگ به اوسېدو چې هغه نوم شیخ محمد فرمای زما والد محترم زمونږ ټول کوروال به اخته ورتلو راتلو دعاګانې به مو چې اخیستې زه په ماشومواله کې یوه ورځ پلار وروستم چې زما پلار ژوندی و او بیا یې اخته وی چې زما د زوی ته دعا وکړه نو هغه ما دپاره د برکت دعا وکړله او دا د هغو د دعاګانو برکت دی چې نن زه په دې ځي باندې زما خوږو اسلامینو معلومه شوه چې د 9مې صدۍ خلکو هم دا عقیده وه چې نیکانو بزرګانو اولیاو خواته مشایخو خواته پیرانو خواته علماء اهل سنت خواته ورتګ پکار دی او هغوی نه دعاګانې اخیستل پکار دي او بیا هغې داسې برکات وي الله دې مونږه په دې عقیده باندې وساتي او زمونږ را روان نسل دې هم الله په دې عقیده باندې وساتي او دا یاد وساتئ صرف د 9مې صدۍ نه بلکې دا زمونږ صحابه کرامو عقیده وه چې دوی به خپل اولاد برکت دپاره نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم ته وروستل او ورته وی قربان دعا ورته وکړه خپل لاړې مبارکې ورکړه لکه حضرت ام سلیم رضی الله تعالی عنها چې صحابیه ده او یو قول مطابق چې دای دی نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم رضعی مور له طرفه ترور هم دی د پیو مور له طرفه یعنی چې کومه رضعی مور وا نبی علیه السلام د پیو د هغې خور هم ده یو ځل نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم
دوی کور ته تشریف راوړلو د کور په یو ګوټ کې نفل کول. نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم چې څنګه دوی کور ته تشریف راوړلو نو دې عرض کړو حضور زما یو خاص بچی دی، زامن مې ټول دي خو یو مې خاص بچی دی او د خاص بچی دپاره مې دعا وکړه. فرمایي نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل چې ام سلیم د تا دا خاص بچی کوم دی؟ مې چې قربان زما هغه زوی خاص دی چې کوم د ستا خدمت کوي. حضرت انس رضی الله تعالی عنہ زما د زوی دپاره برکت دعا وکړه. حضرت انس رضی الله تعالی عنہ فرمایي نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم زما په ماشومواله کې چې مور 10 کاله عمر کې نبی علیه السلام ته حواله کړم دعا وکړله. څه دعا یې وکړه؟ اللهم ارزقه مالا وولدا وبارک له فیه. یا الله دته رزق ور عطا کړي ډېر، اولاد ور عطا کړي ډېر، او دته په دې کې برکت کېږي. حضرت انس رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې د نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم دعای مصطفی ما ته دا فایده ورسېده چې الله ما ته په کثرت سره مال او په کثرت سره اولاد را عطا کړلو. سبحان الله. زما خوږو اسلامي ورونو هغه دعا او برکت و چې امام سیوطي رحمت الله تعالی علیه کوم مقام ته ورسېدو. مونږ ته پکار دی چې مونږه خپل بچي چې دي هغه په ماشومواله کې بیعت کو، لکه شیخ طریقت امیر علیہ سنت په قادریه سلسله کې بیعت فرمائی. نو پکار دی مونږ دعوت اسلامی والو چې امیر علیہ سنت په لاس باندې خپل بچیان بیعت کو، د حضور غوث پاک موریدانې جوړ کو، یا دین علاوه بل سلسله چې کومه سلسله کې وي خو چې خپل اولاد بیعت کو، مونږ د بیعت دوی ته خصوصیت او خاصیت وښایو او بیا دقسې نیکانو خلکو خواته ورولو او هغه دعا ورته کوي، نو انشاءالله اولاد به مو هم نیک جوړیږي. یاد وساتئ زما خوږو اسلامي ورونو امام جلال الدین سیوطي رحمت الله علیه څنګه نیک سړی جوړ شو، څنګه دعاګانو برکت ورته ورسېدو. یاد وساتئ دومره غټ نعمت دی الله رب کریم په امت کې دته ور عطا کړی چې داسې نعمت بیا بل چاته د دو په زمانه کې نه دی شوی. هغه څه شی دی؟ هغه دا دی چې امام جلال الدین سیوطي رحمت الله علیه فرمایي 77 ځله ماته په ویښه باندې نبی علیه السلام دیدار شوی دی. 77 ځله. دا د نیکانو خلکو دعاګانو برکت وي او هغې په وجه سره الله رب کریم انسان ته یو مقام ورکوي، یو شرف ورکوي. ما عزتمندو امام جلال الدین سیوطي رحمت الله علیه فرمایي یو ځل نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم ما ته په خوب کې زیارت وشو. چې زیارت وشو ما عرض کړو یا رسول الله صلی الله علیه وسلم آیا زه جنتی یم؟ تپوس مې وکړو. نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم ما ته وفرمایل چې ها ته جنتی یې. بیا ما عرض قربان جنتی یم، هغو جنتیانو وایم چې سزا تیره کړي په جهنم کې او بیا به جنت ته دننه کېږي که بغیر د خپلو ګناهونو سزا تیرولو جنت یم. نو ما ته نبی پاک صلی الله علیه و وسلم فرمایل لکه ذالک ستا دپاره دا دی، یعنی ته بغیر د سزا د ګناهونو سزا تیرولو بغیر الله رب کریم ته جنتی ګرځولی. نو ما عزتمندو قدرمندو یاد وساتئ دې خلکو ته الله کم مقام ورکړی، څومره عزت ورکړی، څومره مقام ورکړی، او دقه سبب و چې امام جلال الدین سیوطي رحمت الله علیه به دربار بادشاه دربار ته تګ نه خوښولو. څو ځله دته پیغامونه راغل خو امام جلال الدین سیوطي رحمت الله علیه به دا نه خوښول. زه نه چا تپوس وکړو چې دا ولې؟ وایي دا دې لجاته چې یو صحابي چې هغه نوم دی حضرت عمران بن حسین رضی الله تعالی عنہ، دا داسې صحابي چې دغ صحابي په مجلس کې به فرشتې حاضرې دي او دته به سلام کولو. خو یو ځل دته څه بیماري را پیښ شوه او د هغې علاج وکړلو چې هغه د توکل خلاف. نو بس هغې ورځې نه د خواته د فرشتو حاضرېده او د فرشتو سلامي بند شو.
نو دا فرمائی امام جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ فرمائی ما تا نبی علیہ السلام دیدار زیارت کیگی 77 مرتبہ ما پا وی خبان دے زیارت کرا دے زد دے پا یرا کی ہم دا سنا چھ بادشاہ دربار تلار شما او دا محبوب دیدار نز محروم نشما دیل جاتا ز بادشاہانو دربار تا ز نظما بادشاہانو سرما سے تعلق نشت دے ما عزت مندو قدر مندو امام جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ علم دین سره هم په کثرت سره شوق لرلو کتابونه به ویل کتابونه به پڑھاو کول علم دین به نورو خلقو ته خیال او په علم تفسیر کې په علم حدیث کې په علم فقه کې په علم لغت وغیرہ په ډیر شی علومو کې الله دته مهارت ورکړو او علم په میدان کې یو غټه درجه الله ورکړي او د مجتهد درجه ته الله رسوله او ما عزت مندو قدر مندو امام جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ دا حدیث ډیر زیات شوقین و ډیر زیات شوقین و امام جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ فرمائی ما تا پا زمکا مخ باندے 2 لکا حدیثونه مخ تراغ 2 لکا او فرمائی دا 2 لکا حدیثونه دا ټول ما یاد کرل فرمائی که ما تا دینا نور ملاو شیوه نو ما با اغا هم یاد کریو خو ما تا نور حدیثونه ملاو نشول امام جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ یو کتاب دے جمع الجوامع پا دے کتاب کے امام جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم احادیث جمع کردی دے فرمائی چماتا یوزل نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دیر قابل غور خبر دا پا خوب کی زیارت وشو نما دا خپل کتاب جمع الجوامع بیروت نا چاپ کی گی 15 جلدونوں کے چاپ کی گی جمع الجوامع 15 جلدونوں کے 45,000 حدیثوں نے بکرا غونڈ کری بھی نو دے فرمائی وی ما عرض کرو چو حضور زمائی ما یو کتاب لکلے دے جمع الجوامع احادیث میرا غونڈ کری دی کہ تاسو خو خیدہ بزا تاسو ترمخ تاسو تا بیان کما یو سو حدیثوں نے بتا عرض کما وی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ما تو فرمایا چھ اے شیخ الحدیث بیان کا امام جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ فرمائی نبی علیہ السلام لخلین دا ٹکے چھ اے شیخ الحدیث فرمائی دا ما دے پارا دا سے یو زیر ہے چھ دنیا و ما فیہا کے ما تا بل دینا بل غٹ زیر ہے بل سنخ کاری کی چھ حضور لخلین سوک شیخ الحدیث ٹکے دتا ملاوشی ما عزت مندو قدر مندو امام جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ تا اللہ یو لوی شان مقام مرتبہ عظمت او دیر اچھت مقام اللہ رب کریم ورکڑے یادو ساتی دے اغی زمانے یو مسلمانو چھ دومرا بدا علم شوق لرلو چھ یو حدیث پسے بکم کم زیتا چلر یو حدیث پسے دے فرمائی چھ ابو العباس مستغفری تا خبر ملاو شوا چھ پا مصر کے حضرت ابو حامد مصری رحمت اللہ علیہ حدیثون دا خالد بن ولید روایت کئے نو دخ پل کور کاروبار روزگار ہر سپرے خو اور آگے ورطا مستغفری اور ورطوائی اے ابو حامد مصری ما تا حضور حدیثون بیان دا ورطوی نا دا سے نا بیانو اللہ بیدر تا بیانو تبا یو کال مسلسل روجی نیسی سنگ خلقو یو کال با مسلسل روجی نیسی اغین بعد بزتا تا دیسونا بیانو نو فرمائی دا مستغفری چو دو یو کال مسلسل روجی ونی سلے دمرا شوق وادیسو سرا بیاد ابو حامد خواتا ورغے او اغد حضور محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر روایت تا حضرت خالد بن ولید حدیثونا بیان کر سبحان اللہ ما عزت مندو دا سنگ خواگ مسلمانو سنگ دے خلقو علم دین سرا شوق لرلو او سمرا ما عزت مندو حدیثو سرا شوق و محبت و نن افسوس دادے زمونگا مسلمان خو بس پدی کیو چھ اخرا وسکا بس شپا ورس تبا کا نا خلق دا علم دین دمرا شوقیانو چھ علم پس با یو حدیث پس با دوی سمرا کلومیٹر سفر کول نہ با دوی ستڑی کے دا نہ با دوی وگ کے دا بس شیو طلب با علمو نن افسوس دادے چھ علم دیر شو مندرسی دیر شوی
خو څوک اخیستلو وال نه دي. الحمدلله په دې فتنې فساد دور کې دعوت اسلامي یو کوشش شروع کړی دی په دې حوالې سره هم چې الحمدلله دعوت اسلامي په احادیثو کې شوقیه چې څوک ویل غواړي نو فیضان ریاض الصالحین په نوم سره په دې کې دعوت اسلامي دا یو کتاب لیکلی دی او په دې کې 1896 احادیث سره ترجمه او تشریح راغونډ کړي دي. دا هم تاسو کتلی شئ. دین علاوه د مکتبۃ المدینه یو کتاب انوار الحدیث چې په دې کې ایمانیات روجې موز متعلق احادیث راغونډ کړي دي. دقسې یوه رساله چې په هغې کې 40 حدیثونه راغونډ کړي. شیخ طریقت امیر اهل سنت یوه رساله دی فیضان اهل بیت په دې کې اهل بیت په فضایلو باندې په شان باندې 40 حدیثونه امیر اهل سنت ذکر کړي دي. دقسې یوه رساله دی هر صحابي نبی جنتی جنتی په دې کې 40 حدیثونه ذکر شوي دي صحابه په فضیلت باندې. او دقسې یو کتاب دی فیضان چهل حدیث په دې کې 40 فرامین مصطفی راغونډ شوي دي. دقسې یو بل کتاب دی منتخب حدیث دا د 40 حدیثونو ترجمه او تشریح دی. او دقسې یو دی 40 حنفیه چې په دې کې موز متعلق 40 حدیثونه دي. او دین علاوه یو بل رساله ده چې هغې نوم دی احادیث مبارکه کې انوار په دې کې 10 احادیث دي. ما عزتمندو مونږ ته پکار دی چې دا مونږه حاصل کو یا خو په ډاونلوډ کړو دعوت اسلامي په ویب سایټ باندې یا مقصد دا ده چې کتاب په شکل کې مونږه واخلو او د دې مطالعه وکړو. ګوره حدیثو سره شوق لرل دا د مسلمانو پخوانی عقیده دی. مونږ ته پکار دی چې مونږ احادیثو سره شوق لرو. دین علاوه دعوت اسلامی کوم موبایل اپلیکیشن فیضان حدیث په نوم سره جاری کړی دی چې په هغې کې مشکات المصابی او د هغې اردو شرح مرآت المناجی دین علاوه ریاض الصالحین 40 حنفیه منتخب احادیثونه دا ټول تاسو خپل موبایل باندې په اسانۍ سره ځان ته اخیستلی شئ ډاونلوډ کولی شئ. ما عزتمندو مونږ ته پکار دی چې مونږ دې سره شوق لرو چې څنګه زمونږ بزرګان دین شوق لرلو او الله رضا دپاره خپل ژوند وقف کړی. ما خوږو اسلامي رڼو امام جلال الدین سیوطي رحمت الله علیه اصل میدان تصنیف او تالیف و او زیاتر کارونه د ده چې و هغه کتابت سره په ځوانۍ کې د لیکل شروع کړي خو باقاعده 40 کاله عمر نه بعد 62 سال عمر د تیر کړو 40 کاله عمر نه بعد د ګوشه نشین شو او بس د صرف 2 کارونه یو عبادت کولو او هغې نه علاوه به دی بیا په تصنیف کې لګیاو. او الحمدلله په هر حدیث کې څومره درس کتابونه ګوره امام جلال الدین سیوطي رحمت الله علیه په باندې لیکلي قرآن پاک تفاسیر لیکلي دي در منصور تفسیر جلالین او بے شماره کتابونه لیکلي دي. مونږ ته پکار دی چې مونږ دې بزرګان دین په نقش قدم باندې تګ وکړو. او دا یوه واحد داسې هستي ده چې دنه مخکې نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم مور او پلار ایمان باندې د دوی په فضایلو باندې چا کتاب نه دی لیکلی. امام جلال الدین سیوطي رحمت الله علیه نه یو نه 2 نه 3 بلکې د نبی علیه السلام مور او پلار ایمان او د دوی په فضایلو باندې په فضیلت باندې 6 کتابونه لیکلي. سبحان الله 6 کتابونه لیکلي دي. الله داسې یو شان او مقام ورکړی. ما عزتمندو مونږ ته پکار ده چې مونږ دې خلکو په نقش قدم باندې لاړ شو. الحمدلله فی زمانه شیخ طریقت امیر اہل سنت امیر دعوت اسلامی حضرت علامہ مولانا ابو بلال محمد الیاس ستار قادری رضوی ضیاء دامت برکاتهم العالیه تاسو وګورئ چې څومره امت فکر دی ورسره. هر ځای امیر اہل سنت بس امت فکر خوړلی دی. هر ځای کله تاسو په سوشل میډیا ګورئ دا څه ګورئ الحمدلله دا وګوره زمونږ په کل پاکستان او پاکستان نه بهر هر شب جمعې ته وګوره یو خپل بیان تیاریږي. دا د چا په وینا دا د امیر اهل سنت فیض دی. دقسې جمعې ورځې ځان له بیان وي دا د امیر اهل سنت فیض دی. دې نه علاوه په څومرو حساب سره امیر اهل سنت رسایل لیکلي دي. موز متعلق فیضان نماز وګوره. دې نه علاوه نماز کې احکام وګوره. بیا فیضان سنت غوندې تحفه امت ته ورکړه. ډېر شی کتابونه د امیر اهل سنت څه شی چې امت ته څه میلاو شي امت ته څه میلاو شي. په دې سره دومره غټه فایده کېږي چې یاده وساتئ. راځي چې په یو پی هند واقعه دی چې یو کس و غیر مسلمه
او مسلمانو نه به ډېر زیات نفرت کولو. د کتاب لیکلو فایده ډېر زیات نفرت پې کولو. یوه ورځ د ده په لاس باندې ګوره اولیاو په قلم کې هم ګورې الله یو اثر ایښودی. امیر اهل سنت یوه رساله وړکوټې غوندې رساله د لاس ته راغه، هغې نوم و احترام مسلم، د مسلمان احترام عزت. هغه چې د اول نه تر اخیره پورې ووې حیران شو چې کومو مسلمانو سره زه نفرت کوم هغوی په دین کې مسلمان دپاره څومره عزت دی. نو بس د امیر اهل سنت د رسالې په برکت سره څو ورځو بعد اسلامي وروڼو سره ملاقات وشو او کلمه یې ووې او مسلمان شولو. نو دا ما عزتمندو قدرمندو الله کېږي چې سړی نیکانو ته ورنږدې کېږي، نیکانو سره سړی کینی پاسي، هغوی شانتې ناسته کوي، هغوی شانتې غږېدا کوي، هغوی شانتې تک کوي، نو بیا الله په انسان باندې مهربانه کېږي. الله رب کریم دې موږ ته هم دعوت اسلامي دې خوشبودار ماحول سره وابستګیر نصیب کړي او همیشه زمونږ ناسته پاسته همیشه دعوت اسلامي ماحول کې اسلامي وروڼو سره وګرځوي. انشاءالله اوس په دې دسمبر میاشت کې